bismillah rahman rahim assalamu alaikum welcome rahma biology nan zota usta the class 11 biology coma badi ki topic the discovery of virus discovery mang de to wayu chi duniya ki yo cheez maujood hi wa kha yo insaan che de agar daryaft ki de so wajuhat wo jina ali to mang wayu discovery virus the virus mubarak che de chapter mang shuru kar le de ba virus mubarak ma to stabili no The discovery virus for the dunya ke chida da sang ushwa badi ke kam scientist chidi ya invalu aur bhi kala kala aur kam kam kar chidi na ga uko no badi topic ke chikala suta usta ko man suta bata suta da we man ji year wise badi we man ji plan ki year ke kam scientist the virus pe bare ke chidi sa khabar chida ga kadwa no awal basar zoom sar chidi 1800 ke de no 1800 ke zoom sar adwa bacteriologist to bacteriologist matlab da de چکم سائنٹسٹ چی آغا مایکروبیالوجی سر ریلیٹڈ کار کئی مطلب دے چی بیکٹیریا سٹڈی چی دے آغا کئی ٹول سٹڈی دے بیکٹیریا پر بارے کی چی دے کولا نا آغا زمان سرا بیکٹیریالوجیسٹ رو توائی نو دو بیکٹیریالوجیسٹ چو یو نم وہ لیویس پاسٹر او بل زمان سر وہ رابرٹ کوچ رابرٹ کوچ نو زمان سرا دو سائنٹسٹ یو دے لیویس پاسٹر او بل زمان سر رابرٹ کوچ تے دا زمان سر جدے بیکٹیریالوجیسٹ رو دوی دا خبر اکڑا چی دیڈ بیکٹیریا کین کاز ڈیزیز ام مین ان ادر ارگنزم دوی دا خبر اکڑا چی بیکٹیریا چی کم دے نو دا انسان یعنی سڑی تا او زمان سرا نور دا سی لیونگ ارگنزم جدی ناغی تا بیماری چی دا آغا لگئی لیکن با آغی وقت اس با 1800 پوری صرف دا بیکٹیریا پوری چی دے خبر محدود ہوا خو چی کلا بیماریانی خوری دی نو دوی پا چی کلا ٹیسٹ کوو نو باکی بیکٹیریا خطا خو بازی نی ٹیم کی دا سی بیماری برا ادلا چی دا آغی وجہ چی دا آغا با بیکٹیریا نو خو دوی تا پتا نو نسم ایجنس پزل دیم نو دا سی بیماریانی میں خطرہ لی چی دا آغی وجوہات چی دا آغا بیکٹیریا نو نو دوی دا حیران شو چی دا چی شیده چی دا بیکٹیریا نو دی نو دا زمان سر کم شیده ون ڈیزیز کمز ان اوے کارڈ نو دا ٹول نا اول پا سر چی دا بیکٹیریا نا علاوہ کم ڈیزیز میں خطرہ غلی ہو چی کم ڈیزیز دا بیکٹیریا چی دا نو لگو لے او دا آغی وجہ بل سوا نا آغا زمان سر ٹوبیکو موزائک ڈیزیز ہو ٹوبیکو موزائک ڈیزیز دا سی ڈیزیز ہو چی دا پا پلانٹ کے تمباکو بوٹی چی دے آغا لگی دلے ہو نا دوی تا دا دینا دا پتا ہو لگی دا نا دے دا دوی نا دا پتا ہو لگی دا چی زمان سر یو بل ایجنٹ چی دے چی زمان سر دا سی یو بل ایجنٹ چی دے آغشتا دا بیگٹی نا علاوہ چی آغا زمان سر مرس خورائی نا آغیل دوی وائرس نم چی دے نا آغول ورکو خدایت ساتے اول بستر د بیکٹیریا نه علاوه چې بل سیز وو هغه بیماری کاز کړی وه نو هغه تمباکو بوټی ته وه هغې ته ټوبیکو موزایک ډیزیز چې دی نه هغه ته وي بیا په 1892 کې یو بل ساینټسټ وو هغه اصل کې رشین بایولوجسټ وو د هغه نوم آیوناسکي نو هغه هم په وایرس کې چې وایرس په باره کې چې دی کار کړی وو نو 1892 نه بعد بیا چې دی اته کاله بعد په 1900 کې د وایرس په باره کې چې دی کار وشو نو آغا زمان سرا پا بای 1900 سیمیلر ڈیزیز پروڈیوسنگ سبسٹانسز ہیڈ بین ڈسکورڈ ان مینی ارگینیزم لکا سنگ چی ٹوبیکو موزائک ڈیزیز چی دے لگی دو دا وائرس دا وجی نا نو ادھا کلی وائرس دا وجی نا با نور ارگینیزم کم دا سی بیماریانی چی دے آغا وہ لگی دے دا آغی سیمیلر ڈیزیزو خوش ٹوبیکو موزائک ڈیزیز چی ہونا با پلانٹ کی ہونا دا خشان پا بوٹ کی جدے ہم نوری مرضون جدے پا 1900 کی جدے رہلو او آگا سیمیلر ڈیزیز ہو دا ٹوبیکو موزائک وائرس تا دا 1900 بعد چدے بیا بل قسم وائرس رہلو چی آگے وائرس تا بے پلٹریبل وائرس ہوئی پلٹریبل وائرس سنگا چی وائرس دیٹ کین ناٹ پاس تھرو ا پلٹر پرامیج بیکٹیریا کین ناٹ پاس ٹرانسمیٹ ا فوڈ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز ان کیٹل دو پلٹریبل وائرس دا سی وائرس ہو چی دے بھی بیماریانی لگو لے پا کیٹل کے یعنی پا میویشی کے او آغا میویشی چی او ناغا سمو سرا بیزی گڑی بیزی وغیر کی دے شی داوی او باکی بدا سی بیماریانی لگو لے لگا سنگا چی سمو سرا کم میخی وی داغو چی کم غاخون دی داغو پا خلکی داغین لپاس پا دی جامو کی جدے دی وائرس پا اٹیک کو او آغی چی دے دبی پا دی جامو کی جدے سوری پا کی دو دلی وائرس توجینا نو داغا وائرس دا سی او چی آغا با چی دے دیو پیلٹر نا بچ دے پاس کی دو آغا با دیو پیلٹر نا پاس کی دو آغا پیلٹر نا چی دے بیکٹیریا چی دے نشو پاس کی دے نو دا دینا مدادا پتا ہو لیکی دے چی وائرس چی دے ناغا دا بیکٹیریا چی دے دیر زیاد وڑ کیا دے او بلا پکی دا خبر را لیا چی کم ویشیانو دا کم بیماریانی لگی دے نا مدادا پتا ہو لیکی دا وائرس دا وجی ندی دا بیماریانو دا وجی ندی
نو د دوی مویشیانو کې مخپی چې دی هغه به سر انداز کول او دغه نه علاوه د دې چې کوم خوله ده نو باغې باندې خپل اثرات چې دی نه هغه به بجلی پرې خوړو. بیا به 1930 کې هم د وایرس لپاره چې دی کار شوی چې وایرس از ناٹ ویزیبل تھرو کمپاؤنڈ مایکروسکوپ پیپل کمنٹڈ. نو خلکو به تجربات کول کمپاؤنڈ مایکروسکوپ چې دی دوی به یوز کوو دوی چې موږ دا وایرس چې دی موږ وینو خو دا وایرس چې دی په دې کمپاؤنڈ مایکروسکوپ چې دی دا به نه ښکاري. دا به 1930 کې دا خبر مخکې ته راغله چې په کمپاؤنڈ مایکروسکوپ باندې وایرس چې دی هغه نه ښکاري. د دې لپاره دوی الکترون مایکروسکوپ چې دی نه هغه یوز کوو. بیا به 1935 کې یو بل سائنٹسٹ راغی چې د هغه نوم و ڈبلیو ایم اسٹینلی. داسې چې لوګو پریپیئرڈ ان ایکسٹریکٹ آف موزائک وائرس و زوم زیرو تماکو دی نو په هغې باندې چې دی دا وایرس چې دی اٹیک کړی دی. نو دوی داسې دا چې لوګو چې دا پاڼه راواخسته دا پاڼه چې دی دا میده کړه او دینې اوبه وویستې. نو دا شان یو ایکسٹریکٹ چې دی نه هغه تیار کړو. دا بیا څنګه ښکارېدو چې اپیئر ایز سلوري کرسٹل کمپوز آف مینی راڈ شیپ سٹرکچر. دا د مایکروسکوپ سٹڈی وکړه کم پاڼه چې د میده میده کل وتې دي اوبه وویستې وي. نو دا یې راواخیستې مایکروسکوپ باندې چې دی د هغې سټڈی وکړه. نو په دغه مایکروسکوپ کې دلته سټرکچر ښکاره چې هغه راډ شیپ و. نه ته دا پته ولګه چې دغه وایرس چې دي ټوبیکو موزایک وایرس چې دي دا راډ شیپ دي. بیا به کې دا چلو شو چې ایکسٹریکٹ فرام هاسٹ آر ڈسکرائب ایز ڈیڈ پارٹیکل. کم ایکسٹریکٹ چې د هاسٹ سیلز نه وستو یعنی د لیونگ کم په کم وخت کې چې دو تماکو باندې چې تماکو په پاڼه باندې چې دی اٹیک کوو. نو په دغه وخت کې د تماکو چې دا نو د دوی دپاره چې دی ایز اے لیونگ هاسٹ و. خو چې کله دا پاڼه میده میده کړه نو مطلب دا دی چې د اوس دا وایرس چې دی دا نان لیونگ شو. نو چې دی بیا ڈیڈ پارٹیکل وي خو دا خبره چې دا څنګه وشوه. هاو دا چې دی داسې وشوه چې ټوک پیوریفایډ ټوبیکو موزایک وایرس د دغه پاڼو نه چې دی بالکل په پیور پام کې ټوبیکو موزایک وایرس واغستو ڈسولڈ ان واٹر. دے بے پا واٹر کے چلے ہلکو رب ہیلتھی ٹوبیکو لیو اب یا زموں سر تماکو یہ وہ ہیلتھی پانے واغست باغی بانے دا اوبو چلے واچے والے نو دا غیر ریزلٹ چلے بیا سو. نو لیو شوڈ موٹل کنڈیشن دا غا پانے چلے واپا دے بانے چلے دانے دانے شن دے سٹرکچر چلے دا رخ کارشو دا دے مطلب داو چلے وائرس چلے پا دے پانے بانے چلے اثر ہوگو. نو وائرس واس پروڈیوز ان ہاسٹ سیلز واس ہیلتھی پانے واس دا ہیلتھی ٹوبیکو لیوز وا ناغ زوم سر ہیلتھی وان دو چې دی یو لیونگ هاسٹ سیل چې دی ناغ وته چې دی میلاو شو. نو پروف دیٹ وایرس هیڈ سم لیونگ کریکٹرسٹکس. دی نه دا پته ولګی دا چې کله به دی ہیلتھی ٹوبیکو لیو باندې چې دی خپل اثر پرې خود ولې من دانی دانی شند سٹرکچر چې دی رختاره شو مو ته سټریک وایو. نو دی نه دا پته ولګی دا وایرس چې دی نو دا لیونگ پارٹیکل دی. نو دا کوشچن چې دی دا صرف سو د پوی د پاره دی بینځان کې دی راتو چانس دی خاص نه خو به دی چې دا کم کلونه چې دی دایت ساتي او په کم کال کې چې دی کم سائنٹسٹ کار کړل دی. بس ورپسې لیکچر چې ان شاء الله تاسو ته ډېر زر اپلوډ کوم. تھینک یو.